چې انسان په دنیا کې اوسېږي نه ګناه نه خلاصېږي. خامخا د انسان نه کله ګناه کېږي او کله دې د شیطان او د نفس نه مجبور شي نو ګناه وکړي. لیکن کم انسان چې هغه ګناه وکړي او بیا فوراً د الله په دربار کې توبه وباسي نو الله پاک مهربانه دی ګناه ورته معاف کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وی د مسلمان او د منافق فرق دا دی چې منافق ګناو کې نو پروا پې نه ساتي، داسې ګڼي لکه په پوده چې مچ کینې او دی داسې کې او مچو تختی. په پوده چې چامک کینې څه پروا ده، لا سوړقی مچ او تختی، بیا راشي کینې بیا لا سوړقی مچ ولا نه پوزه خوري او نه په پوزه درونواله راځي او نه په پوزه زخم راځي. او د مسلمان داسې مثال دی د ګناه لکه چې دی د یو غر په ویښ کې ناست دی او دی یریږي چې دا غر را باندې را پریونځي، یا خدای دا غر به کله را پروزي. دقه رنګې دی یریږي چې دا ګناه مې وکړه او په دې ګناه مې الله ونه نیسي خدایه، یا مړ شم او بې توبې د دنیا نه لاړ شم. دا د مسلمان او د منافق د توبې فرق. اوس توبه چې انسان وبخي او د الله نه بخنه وغواړي الله په ډېر خوشحالېږي. او ولې په الله خوشحالېږي؟ د هغې یو وجه خدا ده چې د الله په دربار کې خپل ځان عاجزه کړه چې خدای زه تا نه معافي غواړم، خو دا عاجز یې کړه. نو یو یې د خپلې عاجزۍ اظهار، دویم یې د الله د لویۍ او د لوی قدرت عقیده ولرله چې خدای دا توبه زه ځکه وباسم چې زه یریږم ته ما ونه نیسي، ما راګیر نه کړي، ما له تکلیف را نه کړي. ولې؟ ته د ډېر لوی قدرت او طاقت خاوند دی چې څوک د چا خلاف وکړي هغه پې کمزوري د چا پروا نه اله دې یریږي چې هغه د چا خلاف وکړي هغه پې زوروري او دې یریږي چې هغه مې راونه نیسي. نو د خپل عاجزۍ اظهارم شو، د الله د قدرتم او الله له د لوی طاقت ومنه چې خدای مې نوي شي. دریم د دا عقیده ولرله چې خدای بخونکی دی، دا صفت د الله دی. په ګناه نیولم کوي او الله په ګناه بخي هم او خدای ته د ډېر لوی وي نو ځکه په الله خوشحالېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وی الله د انسان په توبه داسې خوشحالېږي. یو مثال یې ورکړي لکه یو انسان په یو څاروي باندې سور دی په یو اس، د سره په هغه اس خپل خوراک هم پروت دی او خپلې اوبار سپې پراته دي او یو صحرایي ځمکه کې روان دی. د ځنګل منځ ته لاړ، داسې ځای ته ورسېد چې هلته هېڅ قسمه انسان نشته. دې ستړی شو چې لږ دمه کوم، دا باقي سفر به بیا وکړم. هسې یې وتړه ځان سره نږدې او دې سملاس وده شو چې د خوبه را پاسېد، ویې کتل اس نشته، اس تښتېدلی. دا سړی ډېر زیات خفه دی، دومره پریشانه شو چې خدای دا خو مرګ په خپلو سترګو مې ولید، مرګ راغی ځکه چې د دې ځنګل نه اوس زه په خپو وتی نه شم، چېرته به ځم؟ د اس په ذریعه خو تلی شم، اس خو لاړ او زما چې کم خوراک و او کم اوبه وې هم په اس لاړې. او ځنګل خطرناک دی، هر قسمه حیوانات پکې شته، زمري پکې شته. دی منډې و یو خوا بل خوا چې دا اس را پیدا کم خو هېڅ پته داسې نه لګي. دی اوږې م شي ډېر زیات او تږې م شي او د مرګ چې څومره علامې اسباب دا و د ټول حاضر شي. لږ یې سوچ وکړي چې ځم چې هغه کم ځای کې زما نه اس تښتېدلی او هلته سملم. ډېر اوږې مو ډېر تږې مو ډېر ستړی سر مې ګرځي، نو سمبلم که په خوب کې رانه څه ووته نو خبر دومره دې تنګ دی غریب.
چې راغی هغه ځای کې سملاست او ویده شو او سترګې وغړولې نو اس ورته ولاړ او هغه اسې چې سنګ پرېښې و اقسې ولاړو اقه د ده خوراک او د ده څښاک د ده اوبه د ده ټول سامان پې د پاسه پروت دی دی دومره خوشحاله شي که نه حضور پاک فرمایي که د خوشحالۍ نه خوله خطا شي نو دی وایي د الله په دې قدرت چې یا خدای ماله خو د ژوند واپس راکړه زه خو اوږ خوراک ته م راکړه تږې وم اوبه دې م راکړې او په دې اسو څه خپل ځای ته ځانم رسولی شم نو دی د ډېرې خوشحالۍ نه وایي اللهم انت عبدي وانا ربک خدایه ته مې بندې او زه دې رب یم وی خولې خطا شي خوله د ده مطلب دا و چې ده ویم چې خدایه ته مې رب او زه دې بندې نو د خوشحالۍ اظهار کې دومره په جوش کې راغی چې خولې خطا شوې ته مې بندې او زه دې رب یم نو چې دا سړی په دې اس موندلو په دې خوراک او څښاک موندلو څومره خوشحاله شو الله د مسلمان په توبه د دې انسان نه زیات خوشحالېږي افسوس دا دی چې مونږ ګناه م کوو توبه م نه وباسو مونږ د خدای دشمني م کوو ګناه خو د خدای دشمني ده ګناه خو الله خفه کول دی مونږ الله خفه کوو ګناه خو د الله نه بغاوت دی لکه د بادشاه نه چې څوک بغاوت وکړي بادشاه څومره لویه سزا ورکوي الله خفه کوو الله سره دشمني کوو د الله نه بغاوت کوو بیا توبه نه وباسو او که توبه وباسو نو هغه زمونږ د خدای پورې د ټوقو توبه ده د خدای پورې ټوقې څنګه ګناه به نه کوم زمارې توبه نو بیا وکړي ګناه به نه کوم نو بیا وکړي ګناه به نه کوم دړنه توبه نه وباسي دړنه هسې د خلکو دپاره د خولې نه لګیا دی یو سړی وی سبح در کف توبه بر لب دل پر از ذوقی گناه سبح در کف توبه بر لب دل پر از ذوقی گناه معصیت را خندم آیت به استغفار ما بلاس کی تصویر او پخلی وی توبه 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 او پړکی سری چې توبه توبه ده بدو او چې سوکنی بیا ملپه بدو لکه امقه گناه پرته وی شیطان خو خاندي چې د خمې غرق او تباه کړي ځکه تا خو ته خدای پورې ټوقې کوې لکه د تو ګناه نه توبه نشته او په خولې توبه توبه وی زه خمې غرق کړې خمې تباه کړې او چې په سچه توبه یې بیا هغه داسې د حضور پاک زمانه ده او یو صحابي دی حضرت معاذ اسلامی رضی الله تعالی عنہ راغی رسول الله مبارک له جمعه دیتا توبه وای مونږ ته ګوره زمونږ توبو ته ګوره توبه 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 چې خلک ویني خولې نه توبه وي خدای توبه وي خدای توبه اسې د خلکو دپاره توبه توبه کوو دړنه والله که توبه دې وایسته د ګناه نه فاساد ته خدای معاف کوي راغی رسول الله مبارک جمعات کې ناست او دی راغی پیغمبر علیه السلام ته کېناست د الله رسوله ما یو خطرناکه ګناه کړی دی په ما د خدای حد قایم کړ رسول الله مبارک او سوی زنا مې کړی الفاظ یې ووایي حضور پاک ته مخ بل طرف ته واړو دی راغی هلته کېناست ځکه څلورو مجلسونو کې به څلور ځله اقرار کوي بیا رسول الله مبارک ورته وایي غږ نه کوي بل طرف ته مخ واړو مطلب یې دا چې دا سړی ځي بس توبه وباسه الله دې معاف کوي که بیا وایي د الله رسوله ما زنا کړې ده په ما د خدای حد قایم کا بیا ته حضور پاک مخ واړو هلته راغی بیا دې بل طرف ته مخ واړو دی خوا بیا راغی سړی نه ځي بیا ورته رسول الله مبارک څه وایي چې تا به زنا نه کړې هسې به دې ټونګې مونګې والې لاس به دې وروړي ښکل کړې به دې وي او دې ته هم خلک زنا وایي ځکه د زنا اسباب دي وی نه د الله رسوله ما همغه عمل کړی دی کوم عمل چې انسان د خپل حلال بیبي سره کوي هغه عمل مې کړی دی او په ما د خدای حد قایم حضور پاک صحابه ته وی دی بوزه څلور ځلې په ځان اقرار او هېڅ شبهه پکې نشته چې کومې شبهې وي هغه ختم شي
دې سنگسار کې چې کوم انسان واده کړی وي تپوس یې ته که حضور پاک واده دې کړی دی وی یو ویلار شه دې سنگسار کې بویت د مدینه منورې نه بار کاڼي ځمکه کې او صحابه په کاڼو اوویشته چې کوم وخت کې په کاڼو ویشته نو مرګ خو ډېر سخت شی دی او بیا چې په کاڼو سړی ولې نو د منډې کړې وتښتېد د حضرت عمر خوا کې راغی نو هلته د اوښ د جامې یو هډوکی پروت و حضرت عمر هغه هډوکي اوچت کو په دا سر یې وویشته او خیره یې ورته وکړه خدای دې داسې داسې کا که تا دا زنا نه وکړې نو نن به مونږ د وینو نو ککړ شوې په مونږ دې وینې راوغورځولې مړ شو غریب راغی حضور پاک له صحابه چې رالل رسول الله مبارک ته الوی وی دا الله رسول سړی رجم کو تر هغې پورې چې بس ساتې ووته سنګسار کوم انسان چې واده کړي که ښځی او که سړی وي او زینو کې دقه سزا ده زنا خو ډېر خطرناک جرم دی د چالور خور سره ته بدعملي کې دا خو د تباه که غرق دی که ټول قوم دی ولا رسوا که خلک بیا ورته پیغور کې ستا لور زناکاره ستا لور ډمه ده چې بچي ته پیدا شي دا هغه ښځه که وادم شي نو خلک ورته پیغورونه کوي په کنځلو خلک مړې کوي نو لا پاتې لا زنا خو ډېره لویه خبره حضور پاک ته یو صحابي وی صاحب منډه یې کړې نو عمر ورته خیرې وکړې او په یو هډوکي د اوښ په جامې په هډوکي وویشته او خیره یې ورته وکړه رسول الله مبارک حضرت عمر ته غوسه شو وی عمره دا دې څه کړي بد دې وکړل چې خیره دې ورته وکړله الله اکبر لقد تاب توبة وی داسې توبه دې ماعظ وویسته داسې توبه یو روایت کې اهل مدینه راځي بل د ګناهګار امت راځي که دا توبه د ما د ټول امت په ګناهګارانو تقسیم شي د ټولو توبه به خدای قبوله کړي څه دې خیال دی په هغه انسان چې په خپل نفس یې سخا وکړه او راغی وی چې ما په کاڼو ولې ورته حکم معلومو ما سنګسار کې خو چې زما الله زمانه خوشحاله شي ما خپل رب خفه کړی دی چې زما رب خفګان ختم شي او زما الله زمانه خوشحاله شي دا بعضې واقعات صحابو کې خدای پیدا کړي دې کې خپل حکمتونه دي یو غټ حکمت پکې دا دی که دا مسائل هلته نو پیښه نو بیا به خلکو په دې سزاګانو کې تاویلات کول بیا به تاویلات کول چې قرآن حدیث کې راځي او دا حدیث هم دی دا د رجم متعلقه لیکن د قرآن ایت ته خو تعظمو علما وی منسوخ التلاوت ته حکم باقی دی الشیخ والشیخة اذا زنیا فرجموهما بیا به خلک وی چې دا په تشدید محمول دی په پلان کې وډنګرې خوا دی خوا نو دا قطعا او یقینا دا بعضې څیزونه صحابو کې الله پېښی چې عملي طور بعضې سزاګانې معلومې شي او سبا به کې څوک تاویلات وروز بله واره څو ورځې پس ښځه راله رسول الله مبارک له وی د الله رسوله زه هغه ښځه یم چې مایز سره بدنام یم هغه زنا ما سره کړی په مام د خدای حکم قایم اوس سره څه کوي ښځې ته پته وه چې هغې په کاڼو سنګسار که ما هم په کاڼو سنګسار حکم ورته ښه معلوم و لیکن الله خفه دی الله خفه دی ما زنا کړې دی زه دې سنګسار شم زما وجود دې په کاڼو باندې وویشتلی شي زه دې مړه شم خو چې زما رب خوشحاله شي اخرت د سزا نه بچ شم ایمان دې ته وایي صاحب خلک وایي دا دی هغه دی دا د صحابو ایمان دی دا د صحابو د خدای نه یره ده په کاڼو ویستل اسان کار په توره او په چاړۍ ووایه نو زه په یو ساعت کې به دې سوځي او چې په کاڼو یې ولې څونه ساعت کې به دا ساوځي او په څومره زخمي کېږي به او کم کم سترګه به هم لګي او سر به هم لګي او غوږ به هم لګي او خېټه به هم لګي او خوله به هم لګي او پوزه به هم لګي او اکثر په سر یې ولي چې دا سر یې مات شي چې وینې ته وبهېږي چې ساړې مړ شي سخته سنګینه سزا ده صاحب د زنا نن زمونږ کشر کل ټول په دې غم کې مبتلا دی خفه کېږی
د زنا نه خطرناکه سزا بله نشته چې سل مړی کړي سل مړی یو سزا دا ده چې په چاړې اسټ پرې کا په توره ووا پانسی کا خبره ختم 5 منټو کې دې سل مړی کې کړي چې زر مړی کړي د یو سزا ده چې ساته وباسا پانسی کا د په چاړې ووا په توره ووا یو 2 منټه کې به سوزي او چې زنا یې کړي زنا نو پکانو به ولې سړی چې واده کړي وي واده کړي او واده کړي خزا نو داسې به ته سو باسه چې پکانو به ولې ک ګنټه کې ته سو وته او کنيما کې وته او په 2 غنټه کې ته وته خطرناک جوړو نه لکان او جنکه الله دې معفو کی الله دې معفو کی مونږ ته خلق راځي په دې لوی ګناه کې مبتلا دي قسم په الله قسم مې راته خوان مونږ نه خلق د مسلو ته پوس کی ځان سره پړ کې ساتو د چا ال چاته نه وایو د مسلو ته پوس کوي داسې سپیرم شته چې د خپل لور سره زنا کوي داسې سپیرم شته دما قسم په الله په جمعات کې ناشته یو ولک مال راغی د ډېرې مودې خبره ده ومونږ دا خبرې ټول لړکې ساتو مسلې تپوس کو یو ولک راغی مال په الله باور وکړه جمعات کې ناشته ما ته وی ما سره خپل پلار دا ناروا عمل کوي خپل پلار نه مې پریدي څوک داسې حالت جوړ شوی نن سبا ورشه وګوره په دې هوټلو کې په اسلام آباد کې وګوره په لاهور کې وګوره قسم په خدای چکله خانه جوړې شوی خلکین خطه دې په دې آی سو باندې د مردار تبا کړل دا خلک څوک خرسي او څوک اسکی او دا سر خړل چې اوس کې دا سړی تبا کوي وجود هم در لتباک او غر کې کو بچیم د لغر کو تباک خلق خوشاله دي پیسې مې وګټله اس پیر د دنیا خلق د زناکار کړل سپیرو جنکه د زناکار کړل لکان د زناکار کړل دا ما تاسو کومه دا ولې د خلص کی دا چې اوس کې سلو 15 ورځې بیا ویخ ناشتي بیا ولا خوب نه ورځي وې دې کې دا چلو نشتا دا د بدعمله د پر خلق استعمال دا حال دې زمو امت کم طرف ته لاړ کشران لکان جنکه بربندې دي بربندې ګرځي جنکه وی پرده خو ظلم دی ظلم پردې ته څه ضرورت دی دا خو ظلم سپیرې زنا دعوت ورکې چې ستا پردنی او ستا مخ کولوي او ستا مټې کولوي او ستا مرې کولوي دنیا لکان درته ګوري دنیا لکان دې په غم مبتلا کړل زناکارو کې دی واچو د خدای یاره څه شوه د خدای بندگانو مرګ نه لرې ځنکدن نه لرې قبر ته به نه ځې خدای له به نه ځې څه به کوې توبه بس د خدای په دربار کې خدای نه ویریږې که خدای راونیولې قسم په خدای که مو ته څوک خلاص کړي او دا به خدای رانیسي دا ظالمان که دا لکان دی او که دا جنکې خو وخت ولا الله ورکوي دا به رانیسي د مرګ نه مخکې بیا به توبې وباسي توبه به نه قبلېږي اغه زنانه را رسول الله مبارک لو خوته پتو لګید چې ما به سنگسار کوي ځکه چې اسوک را سره بدنام هغه سنگسار کړي وې دا الله رسول هغه خزم چې ماعز اسلامی سره بدنام ہے او مقه مسله په خشوا او حضور پاک پورا تحقیق کو وته وی په ګډه د ماشوم شته وی یو وی ځکه دا ماشوم د ګډې نه کوس شي او بچی د پیدا شي بیا راځي ځکه چې کومه خزه د ماشوم په بیماری باندې بیماری نو هغه به نه سنګساره ماشوم د غیړه کې هغه ورسره بربادېږي که ماشوم د زنا نه ولیني او ماشوم خرابېږي نو چې هغه خزه ماشوم وشو نو بیا رااله ماشاءالله ځانې پټ نه که بیا رااله د الله حکم په ما جاری که ماشوم مې پیدا شو د الله رسوله ما سنګسار که خو چې زما رب خوشحاله شي رب خپه کړی رسول الله مبارک ته بیا سوی وې دا ماشوم دی وخت کې ستا پيو ته محتاج دی دی له پی ورکه دا ماشوم چې کپیو نه پرې کې او خپل خوراک شروع کې نو بیا راشه بیا به در باندې د خدای حکم جاری کو نو لاړ هغه ماشوم یې لویو 2 کاله خوشه پس راله او ماشوم له لاس کې ډوډۍ ورکړې ده یا خدایا ساجیب حالت دومره په تلوار ده چې زما رب خوشاله شي
او چې د الله کم حکم دی په ما جاری شي خو چې د ما رب خوشحاله شي د ما رب خفه کړی دی ماشوم یې غېږ کې ونیوه حضور پاک لراله او ماشوم له ډوډۍ ورکړې وه د رسول الله مبارک مخکې ماشوم ډوډۍ خوري وی د الله رسوله بس ماشوم زما د پیو نه کټ شوی دی ورته وګوره دا دې په خپله ډوډۍ خوړی شي واه واه ماشوم د چاړه کېږي دا دې په خپله ډوډۍ خوړی شي دا دې ګوره په خپله خوري ډوډۍ ما ته اجت نشته نو رسول الله مبارکه ماشوم ته واغېش بل چاله یې ورکړ وی د ده کفاله په تا را دا به تل ویې او ښځه یې بوتله وی دا سنګسار کې په کاڼو یې وویشته او ساتې لاړه دې ته توبه وایي ما ګناه کړې ده بچې به خپل کار کوي بچے کے مریو کار سکے گی دا ڈوڑے خوری بار بار پیغمبر درازی پا ما دا خدا حکم جاری کا گناہ باندے اللہ خفشے اس دا اللہ خوشحالول کواری کر نو پڑے راسانہ خوشحالے گی چی اللہ زما توبہ بیا با گناہ نکو دری خبری دی دری یو دا استومانش الندم توبتن بس تومانش سا چی دا گناہ میں نوے کڑے سخباوا دیتا استوبات جاو دویم معافی وغواړه فقلت استغفروا ربکم دا خدای نه بخنه وغواړه چې خدای ما وبخه ما معاف کا او دریم قصد کې چې آینده له به دا ګناه نه کوم درې خبرې شي ستومانه چې دا ګناه مې نه وې کړې څه خبره توبه به وباسه الله ما معاف کا او آینده له به قصد وکړي چې دا ګناه به بیا نه کوم بس خدای بده وبخي او که ډېر یېرېږي نو یو مونځ دی چې هغې ته صلات توبه وایي هغه وکړئ او 2 رکعته مونځ وکړه او بیا الله ته اوچت که خیر دی که د هغه عربي الفاظ نه راځي لا اله الا الله الحلیم الکریم سبحان الله رب العرش العظیم هغه دعا نه درځي هسې د الله صفت وکړه یا خدای ته قادر مطلق ذاته خدای ته سخی ذاته ته بخون کې خدایا او زه ګناهګار یم الله دا مونځ مې وکړه زما ګناه ماته وبخه هغه الفاظ نه راځي پروا نشته به د خدای لږ صفتونه وکړه ووایه چې زه ګناهګار یم ما ګناه کړې ده ما معاف کا الله به معاف کړي او توبه باندې الله ډېر خوشحالي مولانا روم صاحب رحمت الله علیه یو واقع لیکلی مولانا روم صاحب ډېر لوی عالم وګورئ ښه صوفي مو ډېر لوی عالم وی د حضرت عمر د مثنوي کې شته د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه وه په شرابو کلکه پابندي وه چې شراب به څوک نه څښي یو مسلمانو او د یو ذمي یهودي عیسایي د هغه د کور نه راووته د شرابو بوتل وسره شراب یې واخیست او چې څنګه د هغه کور نه راووته حضرت عمر فاروق یې ولیده بس پوه سړي وي دا خو غرق شو د امیر المؤمنین په خپله ولیدل یو خدای چې بل څوک را باندې ګوی وکړي نه امیر المؤمنین په خپله ولیدم او عمر هغه له خدای دومره روب ورکړی چې خلک به ترې لړزېدل په بخاري شریف کې راځي عبدالله ابن عباس غوندې سړی صاحب د عباس رضی الله عنه زوی د حضور پاک د تره زوی دی عبدالله ابن عباس او د پیغمبر مبارک خدمت یې کړې دی او خلکو به ډېر قدر او عزت کو پیغمبر مبارک ورته د علم او د حکمت دعا کړې ده او په بخاري کې راځي یو مسله کې مې سودا وه او دا مسله به د عمر نه بل چاته نه وه معلومه و یو کال په دې سوچ کې هم چې د عمر نه به دا تپوس څنګه یو کال نو یو ځل ورسره په سفر باندې روان وم نو یو دسمات علتنو ما ورسره لوټه واخیسته نو په لارې طبیعت برابر و نو ما ورته ویل چې صاحب یو کال وشو خو تا نه یېرېږم تپوس ته نه نشم کولی ادوه خدین تتوبه الی الله چې قرآن شریف کې راځي قد صغت قلوبکما نو دا کمې ښځې وې وی ما ته وی چې ابن عباس یو کال ما نه یېرېږي تپوس ته شي کولی چې د دین مسله ده ته نی معلومو تا ته پته چې ما سره شته فوري تپوس کوه او جواب یې راله راکړه دومره هیبت و د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه نو سړي وی دا خو ما شراب بوتل لاس کې دی عمر ولیدم اوس به څه کېږي یو خبره به راته وکړم ګورې شراب هم نن ډېر عام دی ښه
بس د پیغمبر مبارک وینا ده چې قیامت پر راځي نو او د قیامت نه مخکې به دا نښې خامخا پیدا کېږي او کوشش به مونږ کوو چې د هغې نښو مصداق مونږ ونه ګرځو بس چې دا په مونږ کې خدای را پیدا نه کړي دا نښې دا غټ خطرناک جرم دا دی چې دا نښې په مونږ کې پیدا شي او د دې ګناه دپاره مونږ استعمال کړو راشه کولو شرابونه خرڅېږي قسم په خدای دا لوی لوی خلک کولو په خپلو خادو کې او په ودونو کې او د شپې لګیا دي شرابونه څکي هېڅ پروا نشته او په نوره دنیا کې پاکستان کې خو لا بیا هم پابندي ده په شرابو ورشئ تاسو په نوره دنیا کې وګورئ نو حیران به شئ په ازبکستان کې کولاو شراب کولاو بلکې زه ډېر ناشنا دا وه چې تاشقند ایرپورټ باندې مونږ راتلو لاهور ته فلایټ و زمونږ نو د مانځه وختو نو په ټول تاشقند ایرپورټ کې جومات نشته چې مونږ پکې مونځ وکړو د مسلمانانو مې وروسته ازاد شوی ټول ایرپورټ کې جومات نشته مونږ یې مونځ کوم ځای وکړو وي جومات نشته او هلته بې د جومات نه بار په میدان په مونځ پابندي ده داسې په سړک باندې په فرش باندې مونږ نشي کولی پولیس دې اوچتای چې دلته به مونځ نه کوې خو د مونځ خپل ځای دی هلته کوه په ټول ایرپورټ کې د مانځه ځای نو هلکه دا به دې مونځ سره څه کوو وایي یو وی دلته مه کوه بل وی دلته مه کوه ما ملګري ته څادر واچوه سړیه مونږ نه مونځ قضا کېږي خپل کار به کوي پولیس ته کار کوي یو ځای کې هم څادرونه واچول او خپل مونځ زموږ خلکو راته نیغ نیغ کتل چې دا څه کوي او دا واوره د مونځ ځای پکې نو د مونځ لیکن د شرابو ځای پکې و هلته یې لیکلي چې دا د شرابو دوکان او که څوک شراب څکي نو دې کوټه کې به څکي د شرابو د څکلو خپل ځای دی مخصوص او باقاعده پې د پاسه لیکلي و چې شراب دلته به څکې په میدان به نه څکې دلته څکې مصر کې په خدای مې دې قسم وي مصر کې کم هوټل کې چې مونږ دی رو په کم هوټل کې مونږ به پکې سار ناشته کوله کله هم پکې خوراک کو نو یو ورځ داسې انګریزان ناست و نور خلک مو هر چا ځان سره خپل بوتل راوړی په میز ناست و خپل شرابونه یې څکل هغه مصر چې صحابه فتح کړی په دوبۍ کې ورشه وګوره په ایرپورټ کې درته دوکانونه د شرابو کولاو دي مکمل کولاو او یو قسم نه ډېر ګران دي ما اوریدل چې بعض شراب یو بوتل په 50,000 او په 35,000 او په 55,000 روپۍ خرڅېږي داسې ګران شراب هم پکې شته او دا سپېره خلک یې څکي نو هغه هلک سره شراب و چې باره ووت حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وکړ بس سړي وی خدای غرق شوم امیر المؤمنین په خپله ولیدم زر یې هغه بوتل نه څادر ته وکړ او څادر یې په خپل ترخ کې کلک ونیو او پړه کې په توبو ده چې خدای نن مې معاف کې څه چل لاله وکړه آینده له زما توبه ده که ما شراب وڅښه دا ګوره مولا روم صاحب لیکلی حضرت عمر صاحب بس راتیز شو او دا غریب رپیږي چې رپیږي وی ترخ کې څه دي وی صاحب څادر دی پکې رو باسه څادر کې څه دي وی بوتل دی وی بوتل کې څه دي وی پی دي دروغ نو پی دي په لاس کې ولې نه نیسي چې څادر کې دي بنډلې څادر یې ترخ کې نیولې دي وی صاحب ګرم دي دروغ خو سړي د چل خی کوي ځکه مې څادر کې منډلې دي او ترخ کې مې څادر منډلې وی رو باسه د غریب وجود رپېږي چې ما خو دوه جرمه وکړل یو شراب دی بل مې دروغ وی چې پی دی او ګرم دی اوس به وایي چې دا پی خو چې څنګه څادر د ترخ نه راوویسته او څادر یې لرکاو او بوتل دس شو چې په ځمکه دې پرېوته او چې پرېوته نو پی ته روان شو پی او بلاس ته خېږي او بوتل هم ګرم دی سړی حیران شو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ویل لکه وی ما خو ولیدل چې دا یخ بوتل دی په لاس کې نیولو بوتل نه خود بړاس دی او ما ته پته و چې دا شراب دی دا څه مسله ده جادوګرۍ که څه مسله ده وی صاحب معافي خو به کې کړ وی بالکل معافي اسم درته نه ویم خو ال وای وی قسم په خدای د دې کور کې مې شراب واغشته
خیخ پخو لاس کې مې ونیول خو چې ته مې ولیدې یاره را باندې راله نو بوتل مې په صادر کې ونغښت او صادر مې په ترخ کې ومنډل خو د زړه د اخلاص نه مې توبه وایسته الله زما په توبه دومره خوشحاله شو چې هغه شراب یې راله په پیو باندې بدل کړل حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته څه دا مو حضرت عمر صاحب ورته وایي ویس د تعجب خبره نه ده شرابم یو بدون کې شی دی او پم بدون کې شی دی عرب ورته سیال وایي نو که یو شی په بل بدل شو خیر دی پروا نشته په شملو بدلیږي خو حیران پدې ما چې دا پترخ کې دی ګرم چا کړل دا پس باندې ګرم شو الله داغه په توبه دومره خوشاله شو دومره مضبوطه حیا ولا راوستا چې هغه دروغې ولا پرشتیاو بدل کړل دومره لوی ولی ته پلک ساتي خدای جوړ کو دا ته خدای یو ولی جوړ کو چې ته دروغ وې دا دروغ دله پرشتیاو بدلوم تا وې پې دی پې مې دې جوړ کړ تا وې ګرم دی په ترخ کې مې درته ګرم کړل دومره الله د مسلمان په توبه خوشاله تمارونو توبه بس توبه څه شي عاجز یم خدا د خپل عاجزۍ اظهار ما ګناه کړی دا دنیا کې چې څوک د چادر لاړ شي کنه او ورته کینې چې یاره ما دا ستا غلطي کړې ده او ما ګناه کړې ده او ما معاف کا نو د هغه زړه خوشحاله شي که نه شي بعد سپېره خو بیا هم بخل نه کوي خو چې کم کې انسانیت او مسلماني وي خوشحاله شو بس ته زما در له راغی او تا معافي وغوښته داسې خو زه هم ګناهګار یم د خدای در له زه معافي غواړم نو ما به الله نه معاف کوي زه معاف مې کړی دا سړی خوشحاله شي او ماله کور له راغی خلکو ته مې ماله صاحب کور له راغی خلکو ته مې باندې معافي وغوښته نو الله خو حقیقي مالک او حقیقي بادشاه دی حقیقي لوی دی که نه مونږ کمزوري چې د زړه د اخلاص نه یې ورته توبه وویسته معاف کړي مشهوره واقعه ده ما څو ځله کړې ده یو سړی به د بیت الله طواف کو او په طواف کې لګیا او چغې والې لبیک اللهم لبیک لبیک اللهم لبیک او هغه به د غیبونه اواز راته لا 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 لبیک ستا را لبیک نه قبلېږي یو عالم ورسره یو بزرګ په خوا کې روان وي دا اواز اورې دا تا ته چې وی لا لبیک ویاو وی دا د کله نه وی دا خو کلونه شو چې زه دا لبیک ویم او ما ته هم دا چغه راځي چې لا لبیک ستا لبیک نه قبلېږي دا خو لومبې ځل نه دی دا خو کلونه زما وشو چې داسې اواز اورم نو وی چې نه قبلېږي ځان څه له کړی زه کور ته که قبلېږي نه نو څه له لبیک چغې وی نو سړی ورته وی ما خو ګناه کړې ده ما خو غلطي کړې ده نو د خدای دې در له راغلی ما او چغه ورته وام چې لبیک خدای تا ته حاضر یم لبیک الله تا ته بار بار حاضر یم دا د خدای در دې دلته راغلی م او چغه ورته وام نو چې دلته نه قبلېږي نو ته راته بل در وښایه چې هلته لاړ شم چانه غلطي وي چې خو د بل در له لاړ شي که نه ما ته خو دا در معلوم دی او دې له رالم او خدای ته چغه وام دلته نه قبلې بل در وښایه شابه چې هلته لاړ شم هلته ورته چغه وام خو پرېږدم خو نه دا خپل رب تر مرګه پورې به ورته هم دا چغې وام نو چې دا ټکي وي نو چې بل ځل د بیا وي لبیک نو دوه ځله به وله اواز راته لبیک لبیک فرشتو به ورسره چغې والې لبیک لبیک حدیث کې هم داسې راځي که نه چې څوک لبیک وایي د دنیا د ختمېدو پورې ښي طرف ته ګس طرف ته کاڼې بوټي فرشتې دا ټول ورسره لبیک لبیک وایي دا ولې دی د خپلې عاجزۍ اظهار وکړه یو حدیث کې راځي د ښي طرف ته فرشته انسان نیکي لیکي دا اورئ ښه ګس طرف ته فرشته د انسان ګناه لیکي نو چې دا انسان کله ګناه وکړي دا خی طرف ته مشره ده دا آمره ده دا ګس طرف ته محکومه ده نو چې انسان ګناه وکړي نو دا ګس طرف ته فرشته لیکي نو دا خی طرف والا وتوي صبر وکړه ملیکه که توبه وباسي نو چې لږ ساعت تیر شي نو قلم بیا راولي بیا لیکي نو دا خی طرف والا وتوي لږ صبر وکړه که توبه وباسي ملیکه نو چې بیا لږ ساعت تیر شي بیا قلم راولي
او بیا لیکل کوي نو دا اخی طرف والا ورته وایي لږ صبر وکړه، 3 ځله ورته ملیکه توبه به وباسي، د خدای بنده دی، مسلمان دی. نو چې بیا هم توبه ونه باسي 3 ځله صبر کوي نو بیا ورته اخی والا وایي وایي زه اوس یې ولیکه، دا سپېره دی سپېره د الله نه بخښنه غوښتل او توبه. او اصل چې موږ نو باسو توبه نو دا خو موږ کبر نه کوو، چې هم ګناه کوم توبه نو باسو، دا خو بیا موږ کبرجن یو. حسن بصري رحمه الله له اوس د توبې هغه برکات یې موره. حسن بصري رحمه الله له یو سړی راغی وی جی ډېره لویه ګناه مې کړې ده، وی ته استغفار وایه. بل سړی راغی وی جی اولاد مې نشته، بچي مې نشته، وی استغفار وایه. بل سړی راغی وی جی علاقه کې قات باران نه کېږي، وی استغفار وایه. بل سړی راغی وی بې ماله یم، غریب یم، قرضدار یم، وی استغفار وایه. بل سړی راغی وی صاحب څوک مې عزت نه کوي، بې عزته ګرځم، وی استغفار وایه. یو شاګرد ورته بل دې سجده دي که دا یو ټکی رزده دی، خو که څوک وي سر مې خوږېږي همدغه دارو، که څوک یې خېټه کې مې درد همدغه دارو، که څوک وایي خپې مې خوږېږي همدغه دارو. نو چې څوک راځي استغفار وایه. او ورته څه وایي؟ حسن ابن یسار بصري لوی محدث دی، عالم دی، صاحب تابعي دی، وی الله پې 2 وعدې کړي دي. الله حکایت دلته نقل کوي ښا فقلت استغفروا ربکم، استغفار وایه. انه کان غفارا، گناہ به دې وبخي، الله بخونکی دی. یو دا شو یرسل السماء علیکم مدرارا، که باران نی په شیبو باران به درته باندې وکړي. ويجعل لكم جنات، باغونه بدل خدای درکړي. ويجعل لكم انهارا، دومره ځمکې چې نهرونه به بېږي دا بل درکړي. انه كان غفار يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين، مال بدر کی کہ غریبے، اولاد دینے کی بچی بدل در کی. ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. د خدای نه عزت ولې نه غواړي؟ اشارت شو چې کس بی عزت عزت دې څوک نه کې استغفار وای، الله بدل عزت هم درکړي. بس اخیری با یو خبر او سکم توبه خو منگو باسو، خو بهترین د توبه د پاره بهترین دم استغفار ده. استغفر الله ربی من کل ذنب واتوب الیه، دار کوټ استغفار. استغفر الله ربی من کل ذنب واتوب الیه. او غټ استغفار سره استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه. دا زدکه کدل نه درې د خپل مولا صاحب نه زدکه یو ټکی ته روزانه زدکوي، ما د استغفار وخای. دا زدکه او حضور پاک به فرمایل وی ز روزانه 100 کرت استغفار وي، بلکې بل حدیث کې راځي چې د 100 نه زیات استغفار روزانه وي. نو چې پیغمبر یې وایي چې د ګنا نه معصوم او پاک دی چې الله خوشاله شي، نو بیا موږ دی ولې ونه وایو روزانه ټول مرګري. زمونږ د قادریه مبارکه چې کم علما دي بزرگان دي غي 314 یادي چې 313 ځل وایي. وې ځکه چې تعداد د رسول 313 د رسولان په پیغمبرانو کې یو خاصه ډله. د بدر د غازیانو تعداد 314 او د غرنګي د مهدی لخر چې کله لومبه خلق وسره بیعت کوي اب 314 اصحاب طالوت چې په نهر پوری کې 314 وی دا عدد لګ مبارک ته نو 314 وای. خیر ک 314 وای په یو ځل او ک لګ لګ وای خو شواروس کې پورا کوي ډیره خره کني سل کرته وای ها سل کرته وای. دعا کې چې الله زموږ ګناهونه معاف کړي، الله زموږ ګناهونه معاف کړي، یا الله زموږ توبه قبول کړي، الله د ګناه نه مساته، خدای نفرت هم د ګناه نه پیدا او چې کوم هم کړی دی الله تعالی سوال کو الله غراته معاف کړي. یا الله د هر قسم آفتونو د فتنو او د بلیات او د مشکلاتو لم په امان کې وساتي. یا الله موږ د غمونو نه وساتي. خدای موږ د هر قسم سوچونو غلطو تصورات او د غلطو وسوسو نه په امان کې وساتي. الله کسو غریبانانی بے مالی د فراخ روزی ولا ورکړي، څو قرضدارانی الله قرضونه اخلاص
که څوک بیماران یې الله روغ صحت ولا ورکړي په دې مجلس کې په کورونو کې څوک بیماران دي روغ صحت ورکړي که څوک قرضداري قرضونه اخلاص کړي یا الله که څوک څه پریشانی چاته پریشانی په خوشحالو بدل کړي الہ العالمین بی اولاد ول اولاد ورکړي کله چا نارینه اولاد دي نارینه اولاد ولا ورکړي خدای کله چا یو بل سره بغضونه حسدونه دي بغضونه حسدونه وته الله په خوشحالو باندې بدل کړي چا یو بل سره روانه دي په دشمنه طرف غنې وي الله پر هغه بدل کړي زمونږ ډېر دوستان دي زمونږ یو مرګره دی عمران داغه ترور مړو دعا وته کوي چې الله مغفرت نصیب الله د آخرت خوشاله نصیب زمونږ بای دوستان دي دا زمونږ دوست داوود صاحب اسلام آباد نه راغلي دا څه د خبر نه یو ځای بل دی نه دوستان راځي الله ټول له په یو قدم اجرونه او برکتونه ورکړي او د دنیا او د آخرت خیر او خوشاله نصیب کړي او دا عمر کې د حاجی امتیاز پمپ والا کور والا وفات شوی ده الله دې مغفرت نصیب کړي الله دې د آخرت خوشاله نصیب کړي او مفتی آباد کې سلطان چمیار کور والا وفات شوی یې ډېر نیکه خزاوه خدای پاک دیو بخي الله دې وارثان له صبر ورکي برخټ کې جهانگیر وفات شوی دی الله دې وبخي او الله دې وارثان له صبر ورکي د شیخ ورونو خانی کا کالو وفات شوی دا الله پاک دې وبخي الله دې وارثان له صبر ورکي بعضی ملګری بیماران دي څوک بیماران دي دعاګانې غوښتي دي نو الله دې دعاګانې قبول کړي دا کلی کې یو جمعه ته کې امام نشته دا جمعه کې یو عام کس نور خلکو د تراویح کوي کیږي خیر دی چې په شریعت باندې برابرۍ نو کولی شي تراویح نور خلکو ته الله زمونږ راضي شي او اخر وخت کې الله زمونږ په خله کلمه د شهادت راولي چې لا اله الا الله محمد